ژوند پکې زهر دی قربان د شمه ژوند پکې زهر دی قربان د شمه ریاست جبر دی قربان د شمه ونې پر امن دي هیڅ شر نه کوي ستونزه له تبر دی قربان د شمه او دا د انسان د ملکیت تصور دا د انسان د ملکیت تصور دوه گزه قبر دی قربان د شمه او دا د جنگونو د انا سرچینه دا د جنگونو د انا سرچینه د انسان قهر دی قربان د شمه او دا تنهایی کې چې ګمنام غر کې دا تنهایی کې چې ګمنام غر کې د پوهې لهر دی قربان د شمه او خبرې زیاتې او بېځایه کول خبرې زیاتې او بېځایه کول دا هم یو کبر دی قربان د شمه او ظالم نه هیڅ درمانه غچ نه اخلو ظالم نه هیڅ درمانه غچ نه اخلو زموږه صبر دی قربان د شمه ژوند پکې زهر دی قربان د شمه ریاست جبر دی قربان د شمه ډېره مننه